السلام علیکم. وعلیکم السلام. تا ورور څه نام ده؟ سلطان اکبر. کوم دین راغلی یو؟ موږ د بنو بانو نه راغلی سر کې خیل نه ښه. ته څه مسله وه؟ ما دا ډېر برېک خراب و دا ملاو ته وایي که څه ښه ملا دې خوږېدله؟ ملا نه خوږېدله. دا سیټ دې ورسره خوږېدلی؟ او ساید پښه دې خوږېدله؟ مکمل کڼۍ پښه مې مکمل خوږېدله. مکمل خوږېدلی یا دا رنګړوا به ټیک شوه. ښه د اوس کوم مونږ علاج تاسو ته وکړو که نه دې چې موږ تا ته میډیسن انجکشن یا اپریشن څه شی وکړو؟ نه نه انجکشن ولګېده نه اپریشن وشو بس ښه هغه باندې و چې کوم تا تکلیف مخ چې و یا په موټر چې راغلی تا ته کوم تکلیف درد و آ تکلیف یا درد و درته شته؟ شدید تکلیف ورته خو اوس دا نه صحیح شو. اوس خو تکلیف نشته درته که نه؟ څه تکلیف نشته. دغه علاج ته مطمئن یې؟ زه مطمئن یم انشاءالله. ښه ډاکټر صاحب تاسو دا برید شوی تاسو د مریض سره راغلي تاسو د علاج برید السلام شوی علیکم. زه خو ډېر مطمئن شوم دا د ملګری و ابوزبین راغلی و ډېر تکلیف و ته 5-7 مهینې کتلی بیا د خدای شته مو ته وویلو چې سی و چېرې ډاکټر ته بیا ته وویلې چې مو وکتله په دیوال زه په دا نه مخکې مو وکتله ښه بیا مو چې تو سره کنټیکټ وکړو ټلیفون مې درته وکړو ښه بیا ته و چې بالکل تو سره تلای شئ بیا مې درته وویلو نن سبا چې مې روان شي ته ډېر تکلیف و دا 5-7 مهینه نه ښه او چې روغلی په ګاډي شي تکلیف وته ښه خو الحمدلله اوس ډېر مطمئن یې چې دا اوس تو چې کوم علاج ورته وکړو جی او دا نه اوس په تو وکړو ته چې وده شروع وخپل بالکل. وده په خپل ویایي بالکل تاسو وکتلو تاسو به مخکې ما مو په ورته خپل مو په مخ شته وته ای وکړو بالکل. زه نوستو بالکل مثلا دا بل ملګری دی ندیم غا یاسینو دا مو خپل سړی مې دی ښه لکه مې په خپل وکړو دا خو شندید خبره ده ډاکټر کنه بالکل او الحمدلله مې ډېر مطمئن یم او خدای دې کامیاب لره ښه امین او زه دا حال ته ویایم جی. چې تو سه داسې تکلیف دي تا د منور ډیسک مسله وي یا د رنګړوي مسله وي دغه ټریټمنټ شته دا سرجیکل غش شته دا نیورو ته خلک سي کنه خو بهر دا علاج ډېر 100% کامیاب دی ماشاءالله الله ما تاسو ته شفا درکړي امين الله دې بدلې درکړي امين او بس ان شاء الله علاج مت وکړو مریض چې کوم د بدغدي باندې رزلټ تاسو وینئ ان شاء الله چې مریض یو څو ورځې تېرېږي مسله الله تعالی خدای نه خدای شکر ان شاء الله الله به شکر کوي. اوکې ډېر شکر مننه. السلام علیکم. السلام علیکم.